سلامونه اختر مو مبارک شه په دې هیله چې د اختر لومړۍ ورځ مو په خیر سره تیره کړې وي نن جمعه د 1402 کال د چنګاښ د میاشتې نهمه چې د 2023 کال د جون د میاشتې دیرشمې نېټې سره سمون خوري په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرته کې د اسلامي امارت د مشرتابه یو موټی دریځ د اسلامي امارت ویاند وایي چې د اسلامي امارت د مشرانو ترمنځ هیڅ ډول اختلافات شتون نه لري در وحدت اطاعت و منافع اولیای کشور و ارتشهای اسلامی خود یک مشخصه ای دارد که فکر نمی کنم که در جای دیگر جده شد د سعودی عربستان له ولیعهد سره د ملي دفاع وزارت د سرپرست لیدنه ملا یعقوب مجاهد د حج د مراسمو په درشل کې د محمد سلمان سره لیدلی دی هیواد ته د میلیونونو افغان کډوالو راستنېدل د کډوالو چارو وزارت وایي په دوه کلونو کې 2 میلیونه افغانان هیواد ته راستانه شوي دي په سویډن کې د قرآن کریم د نسخې د سوځولو په اړه نړیوال غبرګونونه اعتراض کوونکو په بغداد کې د سویډن پر سفارت برید کړی اوس هم پورا خبرونه زه مجیب بهیریم د اسلامي امارت د خپل مشرتابه ترمنځ هر ډول اختلافات ردوي او د دا ډول اوازو خپرول د متصبو کړۍ کار بولي د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي چې د اسلامي امارت د رهبرۍ په صف کې د تشې د رامنځته کولو هڅې روانې دي تر څو ښکېلې خواوې خپلو شومو موخو ته ورسیږي خو د دوی په وینا دا هڅې به نتیجه ورنه کړي بلال کریمي زیاته کړې چې د اسلامي امارت مشران د هیواد ملي ګټو او همدارنګه ملي ارزښتونو ته ژمن دي او په دې برخه کې له هیڅ لوري سره معامله نه کوي اسلامي امارت د خپلو مشرانو په منځ کې د اختلافاتو شتوالی ردوي او وایي چې د اسلامي امارت د مشرانو په صفونو کې د تشې د رامنځته کولو هیڅ لاره نشته د اسلامي امارت د ویان مرستیال ټینګار کوي چې د اسلامي امارت رهبری د هیواد ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو ته ژمنه ده او هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې د اسلامي امارت په لیکو کې نفوذ وکړي او تشه رامنځته کړي امارت اسلامي در وحدت اطاعت و منافع اولیای کشور و ارزشهای اسلامي خود یک مشخصه ای داره که فکر نمی کنم که در جای دیگر دیده شوه امارت اسلامي یک مشت متحد و متعهد به تمام ارزش های خود و منافع اولیای کشور خود است از خرد تا کلان هیچ کسی ارزو را نداشته باشند که در صفوف امارت اسلامی رخنه به وجود بیاید که ارزوهای آنها به هدفشان برسانند د اسلامي امارت د ویان مرستیال زیاتوي چې ځینې هیوادونه او متاسبې کړۍ هڅه کوي چې د تیرو شلو کلونو له ناکامو تجربو څخه په استفادې د اسلامي امارت د رهبرۍ ترمنځ اختلافات رامنځته کړي خو د ده په وینا د هڅې ناکامه دي د هغه په وینا اسلامي امارت به هیڅکله او له هیڅ لوري سره د هیواد په ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو معامله ونه کړي تلاشي هست کې 100% ناکام و به ای ارزو به ای ارمان هیچ جناحی نه خواهد رسید امارت اسلامی قبلا ما یادآور شدم که امارت اسلامی یک نظامی هست که از هرچه اولتر به دین مبین اسلام و منافع اولیای کشور متعهد است و این را معامله نمی کنه و هیچ کسی ارزو را نداشته باشه که فرمایشات خود و ارزوها و خواهشات خود را در عرصه قربانی همچون ارزش های ما به دست بیاره دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په دې وروستیو کې د افغانستان په اړه یو راپور خپور کړ چې ویلی دي د افغانستان د واکمنانو ترمنځ جدي اختلافات شته خو د اسلامي امارت د مشرتابه داخلي همغږي ښایي تر راتلونکو یو یا دوو کلونو پورې وساتل شي اختلاف نظر در بین رهبری طالبا گپ تازه نیست از دو سوی طرف ارزگاهی رسانه‌ای شده ولی تا جایی که دیده میشه رهبری طالبا کوشش کرده که بیشتر ترویج پیدا نکنه و رسانه ای نشوه و در هر مقطع و زمانی را کنترل کرده اسلامی امارات په داسې حال کې چې له ټولو هیوادونو سره پر مثبت تعامل او ښو اړیکو ټینګار کوي وایي چې د هیواد ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو ته ژمن دي او په دې برخه کې به د هیچا فشار ته تسلیم نشي او له هیچا سره به معامله ونه کړي
د ملي دفاع وزارت سرپرست سعودي عربستان له ولیعهد سره وکتل. مولوی محمد یعقوب مجاهد د سعودي عربستان د ولیعهد محمد بن سلمان سره د حج د مراسمو په درشل کې لیدلی دی. د اسلامي امارت ویان زبی الله مجاهد په ټویټر پاڼه باندې لیکلي چې ملا یعقوب مجاهد د حج پر مهال د سعودي عربستان له ولیعهد محمد بن سلمان سره په هغه غونډه کې ولیدل چې د مالیزیا، پاکستان او بنګلادش د مشرانو لپاره جوړه کړې وه. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي په افغانستان کې د سرپرست حکومت له واکمنۍ وروسته 2 میلیونه کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د دغه وزارت د سرپرست په وینا د 2 میلیونه راستنیدونکو سربیره 2 میلیونه داخلي بې ځایه شوي هم خپلو اصلي مینو ته ستانه شوي دي. خلیل رحمان حقانی وایي په نړۍ کې تر ټولو زیات کډوال افغانان دي. نوموړي له ملګرو ملتونو څخه غوښتنه کړې چې د خپلو مرستو د دوام تر څنګ د افغان کډوالو لپاره نورې مرستې او اسانتیاوې هم ورته برابرې کړي. افغان کډوالو په نړۍ کې تر ټولو زیات کډوال دي. د کډوالو چارو وزارت سرپرست وایي د جمهوري ریاست له ړنګېدو وروسته 2 میلیونه کډوال افغانستان ته راستانه شوي دي. د خلیل الرحمن حقانی په وینا پر دغه راستانه شویو سربیره 2 میلیونه داخلي بې ځایه شوي هم خپلو اصلي سیمو ته ستانه شوي دي. خو ښاغلی حقانی وایي د افغان مهاجرینو کوربه هیوادونه باید د نړیوالو قوانینو پر بنسټ افغان مهاجرینو ته د ژوند لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. تر نړۍ ټول نه زیات مهاجرین افغانان لري او دا چې دوی څنګه مخ کولی شو څه پلانونه لري. الحمدلله امارت اسلامي هغه ارګانونه هغه وزارتونه چې موږ سره اړوند په دې کې د دوی په ستنېدلو کې او د دوی د آبادۍ او د دوی د معیشت د دوی د روزګار د دوی د تعلیم ټول هغه څه چې موږ په پلان کې لرو په هغه باندې کار روان دی. ښاغلی حقانی د مرستندویو بنسټونو د لوري د کډوالو لپاره د اسانتیاو پر برابرولو پروګرام ټینګار وکړ. په ځانګړې توګه هغه بنسټونه چې له راستنیدونکو او هغو کسانو سره مرسته کوي چې بیرته خپلو اصلي مینو ته ستنېږي. غواړو د خیریه بنسټونه چې دی نن نه بعد هر هغه څه چې موږ ته 2 کیلو 5 کیلو غوړي وریجو بوره لوبیا ورکوي په ځای د دې باید دی نغدې پیسې ورکړي په بدل د خدمت کار کې او بل دی ته د روزګار معیشت لار برابره کی. نه دا چې موږ دغه خلک په خیرات روګري کوي او په دې عمل نه کوي. موږ پلان کلري چې دوی ته مکمل هم د آبادۍ هم د دوی ته د روزګار کار وکړي. د دې دپاره نقشه جوړه شوې ده، پلان مندې کار روان دی. د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت د شمیرو پر بنسټ له 2 میلیونو ډیر افغان کډوال په پا پاکستان او ایران کې او له 1 میلیون څخه ډیر په نورو هیوادونو کې میشت دي. اسلامي امارت له خپلو اتباعو غواړي چې په افغانستان کې پاتې شي او په خپلو هیوادونو کې له ستونزو څخه لیرې او هوسا ژوند وکړي. د هیواد د غالۍ د تولید ټولنې مسؤلین وایي چې په هیواد کې د غالیو تولید د ورځې په زیاتېدو سره دا هم د زیاتېدو په حال کې دی. د غالیو د تولیدونکو او صادرونکو د ټولنې غړي وایي تیر کال یې 904 متر مربع غالۍ او 300 متر مربع ټغر صادر کړي دي. د هیواد د غالیو د تولید او صادراتو د ټولنې غړي وایي چې تیر کال یې 1.2 میلیونه متره مربع غالۍ او ټغر د هیواد څخه د نړۍ مختلفو مارکیټونو ته صادر کړی. دوی زیاتوي چې ورځ تر بلې هیواد کې د غالیو د تولید په برخه کې زیاتوالی روان ده او 1.2 میلیونه کسان په دې برخه کې په کار بوخت دي. د غالیو د صادرونکو او تولیدونکو د ټولنې د غړو په وینا د دې کاریګرو 90% یې مېرمنې جوړوي. دوی زیاتوي چې په روان کال کې به د هیواد په کچه د تولید او صادراتو په کچه کې 10% نور هم زیاتوالی راشي. این پیمان ها بیشتر هست نسبت به سال 401 بیشتر میشه چون دیتا هم با ما میره میگه و فعلا چون سال به حساب آینده هست ما دست ما کار کرده دیگه بیشتر اگر انجام بدیم بازی پیمان ها بیشتر میشه. درست اگر ما حساب فیصدی وایس بگویم به حدود 10% در حدود 15% صادرات ما میتونیم داشته در بخش 402 که آینده هست. په ورته وخت کې ځینې غالۍ پلورونکي وایي چې هیواد کې د کورنیو غالیو د پلور مارکیټ کمزوری شوی او دوی د صنعت او سوداګرۍ وزارت نه له دوی سره د بازار موندنې په برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي.
خواست ما از امارت اسلامی میش کنیم که اگه آدرات صادرات بکنن خوب میشه دمو. فعلا صادرات کم است، حالا نیست و قدر زیاد نیست. ما نمایندگی میکنیم از افغانستان، نشان میتیم به دنیا که افغانستان چی چیزا میتونه تولید کنه. قالین ما بهترین قالین است، کوالتیش بالاترین قالین است. ای از نگاه هر چیز، از نگاه صحت، بهترین صحت انسان نگاه میکنه. د صنعت او سوداګری وزارت مسولین او وای چې هڅه کوي په هیواد کې د غالیو د تولید او صادراتو او بازار موندنې په برخه کې له خصوصي سکتور سره د غالیو د برخې د صنعتکارانو سره خپل همکاری نور هم زیاتې کړي. دوی زیاتوي چې تیر کال کې هم د سیمې او نړۍ یو شمېر مهمو نندرتونونو کې ورته د برخې اخیستنې زمینه برابره کړې وه او روان کال کې به هم له دې سکتور نه خپل ملاتړ وکړي. صادرات ما خیلی خوب بوده، صادرات قالین، و همچنان قرار است که نمایشگاه بزرگ در ترکیه، در روسیه و در امارات متحده عربی برگزار شود که در سه از این خوشبختانه ما بخش قالین ما سهم فعالی خواهند داشت در سه از این نمایشگاه. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د صنعت او سوداګرۍ وزارت نه غوښتنه کوي چې په هیواد کې د غالیو سکتور کې د پانګونې پراختیا ته جدي پاملرنه وکړي. دوی زیاتوي په دې سکتور کې پانګونه کولی شي هیواد کې د بیکارۍ کچه صفر ته ورسوي. د پکتیا ولایت وسې زادرانو ولسوالۍ اوسیدونکي له روغتیا ریاست څخه غوښتنه کوي چې د دوی په روغتیایي مرکزونو کې د شته امکاناتو د کموالي ستونزه ورته هواره کړي. دوی زیاته کړې چې نفوس ته په کتو یې روغتیایي مرکزونه کافي درمل، روغتیا پالان او نور امکانات نه لري. په همدې حال کې بیا د پکتیا د عامې روغتیا ریاست مسؤلین په وضع او اړوند نورو ولسوالیو کې د نویو روغتیایي مرکزونو د پرانستو خبر ورکوي. وضع زدران هغه ولسوالي ده چې ځایي خلک یې تر ډېره په غرنیو سیمو کې ژوند کوي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د نفوس ډېروالي او اړتیا ته په کتو یې روغتیایي مرکزونه دوی ته کافي خدمات نشي وړاندې کولای. غوښتنه هم دا ده چې دلته د خدمات وشي، امډي نه لرو د زنا لپاره چې امډي خدمات وشي، او دلته د زخمیانو دا لویه لاره ده، د زخمیانو لپاره موږ جلا او تکونه نه لرو. د ځایي روغتیایي مرکزونو مسؤلین هم د ځینو امکاناتو کموالی د خدماتو پر وړاندې کولو لویه ستونزه یادوي او د پوره کېدو غوښتنه یې کوي. اوس د وسې زدران ولسوالۍ کې د شته معلومات نه وي، یوي ډېر پراخه منطقه ده او ډېر پراخ خلک کلي لري او ډېر لر لر کلي لري چې د دوی لاسرسی چې دی د کلینیک ته نه کېږي، نو دا ستونزه شته ده. او بل د درملو ستونزه ده، تاسو به چې کېدای شي لیدلي وي که نه د دې غټ نفوس دی، نو دا خبره رښتیا ده چې درملو کې موږ مشکلات لرو. په ورته وخت کې د پکتیا ولایت د عامې روغتیا ریاست چارواکي د وزې په ګډون د زدرانو ولسوالیو لپاره په روغتیایي برخه کې د ځانګړې پاملرنې ډاډ ورکوي. و نوی روغتیایي مراکز موږ پرانستلی چې په هغه کې فکس روغتیایي مراکز او هم ګرځنده روغتیایي مراکز او هم یو ټروما سنټر لرو. د پکتیا ولایت د روغتیا ریاست د معلوماتو له مخې د نړیوالو همکارو موسسو په ملاتړ یې د دې ولایت په ګڼو ولسوالیو کې نوي روغتیایي مرکزونه هم جوړ کړي دي. د بلخ ولایت کروندګر د لمر کلي د حاصلاتو له زیاتوالي خوښ دي، خو د پلور لپاره یې د بازار له نشتوالي نیوکه کوي. دوی له حکومته غواړي چې د لمر کلي د دانو د واردولو پر ځای د له کورنیو بزګرانو ملاتړ وکړي. په ورته وخت کې په بلخ کې د نفتو د تولید یو شرکت وایي چې دوی اوسمهال د غوړیو د تولید لپاره له بهر څخه د لمر ګلي دانې واردوي او په هیواد کې دننه د لمر ګلي دانې تولید شي، دوی به یې پیرلو ته هم چمتو وي. د بلخ ولایت په یوه ولسوالۍ کې د لمر ګلي کروندې، هغه بوټي چې د غوړیو د استخراج لپاره کارول کېږي، که څه هم کروندګر سږ کال د خپلو حاصلاتو د زیاتوالي خبره کوي، خو د پلور د بازار له نشتوالي شکایت کوي. زراعتی ته خواهش داریم بیادر، خیلی باید کدی ما کمک کنه همیره رشد بیته، دیگه که دیگه زراعتکارا و کدمی دیقانا خیلی همکاری کنه، باید یک دوا و با خبری و یک خدمت باید کنه، مردم هم از او کشت چرس و خاش خاش صرف نظر کنه. په ورته وخت کې د دې ولایت د کرنې او مالداری ریاست چارواکي هم د لمر ګلي د حاصلاتو د زیاتوالي خبره کوي. د دوی د محاسبې له مخې یو جریب ځمکې به تر 30,000 افغانیو پورې عاید ولري. اولا امی کشتی امی خودی مسئول گلی افتاو گردان
از کشورهای همسایه وارد افغانستان میشد که مردم بازی را به قسم تخمه استفاده میکرد. این عمل فعلا تقریبا جاگزینی امو تخمه وارداتی شده که فعلا خود دیقانای ما میتونه که تولید میکنه، مردم ما میتونه که شهروندای ما از این تخمه استفاده بکنه. په ورته وخت کې په بلخ کې د لمرګلي د غوړیو د تولید یو شرکت هم د دغه کرنیزو محصولاتو د پیرلو لپاره د چمتووالي خبره کوي او وایي چې کروندګر باید خپلو کرنیزو محصولاتو له پلورلو اندېښنه ونه لري. در 24 ساعت 120 تن دانه خود آفتاب‌پرست یا خسته آفتاب‌پرست ما پروسس کرده و از او روغن میکشیم. مثل که شما در تلو پشتر مشاهده میکنیم که اینجا ما فعلا هم در بخش روغن آفتاب‌پرست کار میکنیم و یکی از روغنهای هست که در تمام کشور و در تمام دنیا مروج است و مردم بسیار خوش میکنند. و ما عموما وقتی که میخواهیم که این دانه ها را ما دریافت کنیم و یا آفتاب‌پرست را دریافت کنیم بر ما یک کمک مشکل میشه، بالخصوص از مارکت افغانستان و یا از خود افغانستان ما این را دریافت کنیم. په تیرو کلونو کې دلمرګلي تخم له چین، ایران، سودان او سعودي عربستان څخه واردېده. خو اوس بلخي کروندګر د مزار شریف په بازار کې د دغه هېوادونو ځای نیولی او له حکومته غواړي چې د ملاتړ لپاره یې پروګرامونه ترسره کړي. د زابل د بادامو سګنیو حاصلاتو کې 20% زیاتوالی راغلی دی. د زابل د کرنې او مالدارۍ ریاست د مسؤلینو په خبره د ولایت کې د بادامو زیات حاصل له ارغنداب، شاجوی، شینکی، شملزو ولسوالیو نه ترلاسه شوی دی. بلخوا زابل کې د بادامو سوداګر سږ کال د دغه ولایت د بادامو د بیې له لوړوالي نه بیا خبر ورکوي. د سویلی ولایت زابل د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي سږ کال د دغه ولایت له مرکز کلات، شاجوی، ارغنداب، شینکی او شملزو ولسوالیو نه 10,240 تنه د بادامو حاصلات ترلاسه سوي چې د تېر کال په پرتله 10% زیاتوالی ښیي. د زابل د کرنې اداره د بادامو سږنیو حاصلاتو کې د زیاتوالي له امله د ولایت کې د بادامو د باغونو زیاتېدل په ګوته کوي. 10,240 تنه د سوال سره یو کار کې د بادامو حاصلات ترلاسه شوي دي چې دا د 1400 کال په پرتله 20% زیاتوالی ښیي. نو دا ټول د زابل ولایت خلک چې دي ډېر بادام باغونه لري او ټول کار یې په بادامو کې دی. د زابل مرکز کلات کې سوداګر هم د بادامو د زیات حاصلات او د تېر کال پرتله د بادامو د بیو له لوړوالي نه خبر ورکوي. سوداګر وایي سږ کال زیات بادام د هېواد د کورنیو بازارونو تر څنګ له زابل څخه پاکستان، تاجکستان او ازبکستان ته استول سوي دي. د بادام قیمتونه د تېر کال په پرتله یو څه جګه لوړ دي. خطر د څه شي؟ د وټې او نور ښه دي. سویلي ولایت زابل کې پر زرګونه جریبه ځمکه د بادامو، انځورو او نورو میوو باغونه جوړ دي چې مسؤلین یې د زیاتو اورښتونو له امله د راتلونکي فصل د حاصل زیاتوالي ته هم هیله مند شي. او دا هم د اقتصاد له ډګره. په فراه ولایت کې د 300,000 امریکایي ډالرو په ارزښت سړه خونه جوړه شوې ده چې د فراه د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي دغه سړه خونه څه باندې 1000 ټنه میوې د ذخیره کولو وړتیا لري. په دغه ولایت کې هر کال زرګونه ټنه کرنیز محصولات راټولیږي خو د سړو خونو د نشتوالي له کبله په بازار کې په ډېره ارزانه بیه پلورل کیږي. یوه کورنۍ شرکت د نړیوالو بنسټونو په همکارۍ دا سړه خونه په فراه ښار کې جوړه کړې ده. دا لومړی ځل دی چې د دغه ولایت د کروندګرو یو شمېر کرنیز محصولات دلته ساتل کیږي. د فراه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي دغه سړه خونه په ټولو عصري وسایلو سمباله ده او په جوړېدو یې 300,000 امریکایي ډالره لګښت پرې راغلی دی. سردخانې خو یو ډېر ښه زیری دی فراه ولایت کې. نو دا په درېمې ناحیې کې دا سردخانه جوړه شوې ده چې تقریبا تر 1500 ټنه پرې ظرفیت لري او دا د فراه ولایت وزارت والاو ته یو غټه لاسته راوړنه ده. نو تقریبا بله سردخانه به م انشاءالله په دغه نږدې ورځو کې موږ ګټې اخیستنې ته وسپارو. سږ کال په فراه کې کروندګرو 48,000 ټنه هندوانې او تر 100,000 ټنو زیات د رومیانو حاصل راټول کړی خو د کرنیزو محصولاتو د پلور بازار تل کمزوری دی. خوشبختانه بتونستیم بعد از حدود 3 سال مطالعات و البته کنسنجی طی 3 ماه گذشته ما کار عملی رو شروع کردیم و فعلا هم شما میبینید که کار عملی و البته ما داریم بهره میگیریم
از ازین پرسان کردن ازین زید به صورت مجموع 3 لک دلار آمریکایی بوده. دمحال فراکی د کرنیز و محصولات و بازار مخبزبار روان دی. هندوانه، رومیان، آبادرنگ و دی ولایت که په پریمانه توګه پیدا کیشی. پا دی بازار د نشتوالی لعمله کروندگر ناخوش دی. کروندگر وایی چه باید په دی ولایت که دیر سری خونه جوری سی. احداث از این سرخانه اگر زیاد شوه انشالله که خیلی موثر است و مفید است. بیش از 60-70% میتونیم تولید خود ذخیره کنیم و وقتی که قیمت بلند رفت دوباره به بازار عرضه کنیم و در این قسمت کشاورز ضربه نمیخوره. یه فراهوا گرمه او توده ده. نو کروندگر نیسی کولای خپل کرنیز محصولات در دیر وقت لپاره ذخیره کنیم و کسری خونی جولی سی کرنیز محصولات و در دیر وقت لپاره بساتل سی او کروندگرو تا به مناسب و گتوالت پلاس ورسی. ده اسعارو باید د اټکل مخې د هوا حالات خبرونه همدومره ولا ملتیا مو نړۍ مننه.